الحمد لله رب العالمين ملء السماوات وملء الأرض وبلا ما شئت من شيء بعد، والصلاة والسلام على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، د خلفای راشدینو د سیرت اتدیرشمه برخه. په تیره برخه کې مو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خلافت بیان تر دې ځایه رسولی و چې د قدس د فتح کېدلو لپاره حضرت عمر رضی الله تعالی عنه شام ته روان سو. نو اوس نو دوی قصه تر دې ځایه رسېدلې وه چې دوی قدس ته ورنږدې سول. د قدس خلک د خپله مشره سره چې صاحب ایلیا ورته ویل کېدل او د صلح اراده یې درلودله، دوی ټول د استقبال دپاره راووتل او د امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د راتګ انتظار کوي او د مسلمانانو څخه پوښتنې کوي چې امیر المؤمنین هغه ستاسې امیر چیرې دی او کله را رسیږي. د قدس خلک د لشکر او د پیردارانو د نوکرانو او د حضر باشانو په انتظار دي چې اوس به عمر رضی الله تعالی عنه د هغو په مابینځ کې په څه شان او شوکت را رهي وي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې راورسېدی، مسلمانانو تکبیر ووایي، الله اکبر الله اکبر. د قدس خلک وایي څوک دی څوک دی چیرې دی؟ دغه چې پر اوښ رالی دغه عمر دی؟ مګر سبحان الله نور هم الهي حکمت ته متوجه سي. دغه منطقه یا فاصله چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه او د قدس د خلکو په مابینځ کې ده، داسې منطقه ده چې ټوله خټې دي او په دغه وخت کې چې دوی خټو ته راورسېدل، د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هغه نوبت راورسېدی چې اوس باید پر پښو او پیاده ولاړ شي. نو خود دی کښته سو او هغه نوکر ورته وویل چې ته کښته کېږه مه، او داسې کېدلی هم نسي چې زه سپور یم او ته پیاده روان یم. اوس منطقه لږ پاته ده، باید چې ته دغه سفر پر دغه بوده باندې پسې پوره کړې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا والله. د اوښ څخه راکښته سو او د اوښ تناو یې ونیوی او نوکر پر اوښ باندې سپور سو او دی رضی الله تعالی عنه د اوښ تناو یا مهار یې نیولی دی، په خټو کې ځي. د قدس خلک وایي دغه عمر دی دا چې پر اوښ سپور دی؟ مسلمانان وویل یا، بلکې هغه څوک عمر دی هغه چې اوښ کشوي. صاحب ایلیا یا د قدس حاکم وویل هو دی عمر دی، دی هغه څوک دی چې قدس فتح کوي. بیا نو صلح وسوه. د حضرت عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه او صاحب ایلیا په مابینځ کې صلح ولیکل سوه. د قدس دروازې خلاصې سوې او مسلمانان قدس ته په داسې حال کې ورننوتل چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یې په مخ کې رهي و. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې قدس ته ورداخل شو، شاوخوا پکې ګرځېدی څو کنیسة القمامه ته ورسېدی چې دغه کنیسه د نصاراو هغه لویه کنیسه وه چې د دوی عبادت خانه وه. کنیسې ته ورننوتی او د کنیسې په میدانه کې کښېنستی. وخت د لمانځه سو، اذان وسو او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دننه په کنیسه کې دی. نو یې د کنیسې قسیس ته وویل چې د کنیسې امام دی او زه لمونځ کوم. هغه وویل لمونځ دې وکړه، زموږ د طرفه ممانعت نسته چې ته دننه په کنیسه کې لمونځ وکړې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا. نو راووتی او د کنیسې د دروازې په جینه کې لمونځ ادا کوي. دغه لمونځ په جماعت نه و بلکې یوازې یې ادا کوي. او بیا یې قسیس ته وویل که ما دننه په کنیسه کې لمونځ کړی وای، تر ما وروسته مسلمانانو کنیسه درڅه اخیسته او داسې بیا ویل چې دلته عمر لمونځ کړی دی. تاسې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه و مهربانۍ ته وګورئ او بیا یې دغه لیرې لیدونکي فکر ته وګورئ. یوازې د خپل وخت او زمانې فکر یې نه کوئ بلکې د راتلونکي وخت حساب هم ورسره و. دی رضی الله تعالی عنه پوهېدی چې زما دغه کار به په راتلونکي وختو کې اعتبار ولري. او بیا یې هغه قسیس ته یو لیک هم ور ولیکئ چې پر دغه جینه به بل څوک لمونځ نه کوي، چې خلک به وایي دلته عمر لمونځ کړی دی او موږ هم غواړو چې دلته لمونځ وکړو. بیا یې قسیس ته وویل داسې ځای راوښیه چې هلته مسجد جوړ کړم. قسیس یا بطریق وویل پر صخره باندې، پر هغه صخره چې الله جل جلاله پر دغه ځای د یعقوب علیه السلام سره خبرې کړې دي، پر هغه ځای مسجد جوړ کړم. او دغه ځای د یهودو قبله هم وه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه صخرې ته ورغلی
وی لیدل چې هلته د نصاراو د طرفه کچره او انبار غورځول سوی دی. خلکو دغه ځای پرې ایښی و، عزت او احترام یې نه کوئ. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه امر وکړ چې دغه کچره او انبار دي د دغه ځای څخه ایسته سي، او ده رضی الله عنه په خپله هم دغه کچره په پټو او په لمن کې اچوله او لرې یې غورځوله. مسلمانانو هم په دغه کار کې د ده رضی الله عنه سره کومک او ګډون وکړي. دغه کچره او انبار یې ټول ایسته کړئ او د مسجد په جوړولو یې د عمر په بنا باندې شروع وکول. مسجد جوړ سو، نو ځکه دغه مسجد ته مسجد عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه ویل کیږي، او دغه مسجد د هغه صخرې سره جوړ سوی دی د کومه ځای څخه چې زموږ رسول صلی الله علیه وسلم معراج ته لوړ ولاړی. دا د قدس د فتح کېدلو قصه او واقعات ول. د هغه لوی واقعو څخه چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په وخت او په زمانه کې په شام کې پیښ شوي دي، یوه واقعه د طاعون عمواس واقعه ده. طاعون عمواس د هجرت په 13 کال کې پیښ شو، او دغه ذکر شوي فتوحات ټول د هجرت تر 13 کال د مخه ول. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خلافت 4 کاله نه ول پوره سوي چې دغه ټول فتوحات وسول. د هجرت په 13 کال کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه اراده وکوله چې دویم واري بیا شام ته ولاړ شي، ځکه شام د مسلمانانو د حکم تابع سو. نو یې غوښتل چې د هغه ځای خلک او مسلمانان د نږدې وویني. کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تر تبوک ورتیر سو او د شام مځکې ته داخل سو، خبر رالی چې په شام کې د طاعون مرض نشر سوی دی چې طاعون عمواس ورته ویل کیږي. د شام والیان او امیران هغو شام پرېښوی او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مخې ته رالل او د دغه طاعون په باره کې مشوره ورسره کوي، ځکه طاعون دونه شدید سوی و چې ډېر مسلمانان یې وژلي ول. په یوه ورځ کې ډېر شمېر خلک مړه کېدل. حضرت عمر رضی الله عنه په دغه منطقه کې ودرېدی، توقف یې وکوئ، نور د شام پر طرف مخ ته نه ولاړئ، او ویې ویل چې مهاجرین او انصار دې سره راټول شي. هغه هم سره یو ځای شول. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د مشورې پر قسم ورته وویل څه وایاست؟ دغه سفر پسې پوره کم او کبیر ته وګرځېږم. خلکو په خپل مابین کې په رأی او په نظرو کې اختلاف سره جوړ کړي. څوک وایي چې نور هم مخ ته ولاړ سه، دغه سفر دې پسې پوره کړه، او څوک بیا وایي چې یا بیرته مدینې منورې ته ولاړ سه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل اوس تاسې ولاړ سئ. خلک هم د ده د مجلس څخه ولاړ شول. بیا یې غږ وکوئ چې یوازې مهاجرین الاولین دي، ټول راسي. دا وار مهاجرین ورته راټول شول. ول تاسې څه وایاست؟ دغه خپل نیت پسې پوره کړم او که بیرته مدینې منورې ته ولاړ سم؟ هغه وویل یا امیر المؤمنین بیرته مدینې منورې ته ولاړ سه. دا وار د ټولو دغه یو نظر و، کوم اختلاف نه و پکښې موجود. په دغه وخت کې د شام د قواو عمومي قمندان ابو عبیده رضی الله تعالی عنه راورسېدی، ځکه هغه ته دا خبر ورغلی و چې امیر المؤمنین غواړي چې بیرته ولاړ شي، دغه خپل سفر د هغه تعاون په سبب نه پوره کوي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته رالی او ورته ویې ویل ته د الله جل جلاله د قدر او د تقدیر څخه تښتې؟ د الهي قدر او د تقدیر څخه که ستا په نصیب کې څه لیکل سوي وو هغه در پیښیږي او خامخا در پیښیږي، نو ته څنګه د الله د قدر څخه تښتې؟ عمر رضی الله تعالی عنه وویل که بل چا دغه خبره کړې وای حق یې و، مګر ته یا ابا عبیده ته دا خبره کوې؟ زه د الله د قدر څخه د الله و قدر ته تښتم. زه چیرې ځم؟ موږ ټوله په هر ځای کې چې موږ اوسیږو، هر ځای چې موږ موجود یو، موږ د الله تر قدر او تر تقدیر لاندې یو. هېڅ خواته د وتلو لار نه لرو، مګر د مثال پر ډول به درته ووایم ته اوښان لیري او په داسې ځای کې پیایې چې هلته ښه واښه وي. نو که اوس ته یو شیلې ته ورسېږې، د هغه شیلې 2 طرفه وي، یو طرف کې یې ښه واښه وي او پر دا بله لار باندې چې د شیلې څخه ګرځېدلې ده په هغه کې واښه نه وي. نو اوس چې ته د دې غیر آبادې شیلې څخه چې واښه پکې نسته د هغه څخه خپله رمه ګرځوې او هغه وښو ته یې ورګرځوې، نو دا ته د الله د قدره څخه تښتې؟ بلکې د الله د قدره څخه تېښته نه ده، بلکې ته د یوه تقدیره څه ځې و بل تقدیر ته.
موږ چې هر کار کوو او هرې خوا ته ځو نو هغه د الله په تقدیر کې دی. د الله د تقدیر څخه په هیڅ وخت کې موږ ځان نشي ایستلی. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه په دې خبرو نه قانع کېدی، پر هغه خپل فکر او پر نظر باندې پاته و. نو بیا یې وویل چې ما ته اجازه راکړه چې زه بیرته ولاړ سم. زه د شام د خلکو امیر او مسؤله یم. په دغسې حال کې زه هغه خلک نسم پرېښولی او زما فکر دا دی چې زه باید د طاعون څخه ونه تښتم. حضرت عمر رضی الله عنه دی پرېښوی او ورته ویې چې ته او ستا نظر. نو یې د خدای په اماني او رخصت ورسره واخیستی او ابو عبیده عامر ابن جراح رضی الله تعالی عنه یې مچ کوي، ځکه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته داسې معلومېدله چې شایي بیا یې نه ووینم. واقعا هم دغه ملاقات حضرت عمر رضی الله تعالی عنه او د ابو عبیده رضی الله تعالی عنه آخري ملاقات او لیدنه وه. د هغه بعد بیا دوی دوه نه سره ولیدل. پس له هغه چې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ولاړی، په دې وخت کې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه په یو کار پسې تللی و. د هغه کاره څخه بیرته رالی. کله چې موضوع او حادثه ورته وویل سوه نو ویې ویل چې په دې موضوع کې زما سره د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث شته. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وویل تر اوسه چیرې وې؟ موږ په داسې چا پسې ګرځېدو چې د هغه سره د دې مسلې حل موجود وي. په دې باره کې زموږ خبرې ټوله اجتهاد وي، شرعي دلیل نه و راسره. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وویل ما د رسول صلی الله علیه وسلم څخه واورېدل چې ویې فرمایل که د یو قوم په مځکه کې طاعون و تاسې مه ورځئ، او که د طاعون په مځکه کې تاسې واست مه ځینې وځئ. دا هغه صحیح قلابندي ده. دا چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي د طاعون او د وبا مځکې ته مه ورځئ، دا خو معلومه خبره ده چې تاسې په هغه مرض باندې اخته نسئ. او دا چې بیا رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مه ځین راوځئ، دا کار بیا د دې دپاره کیږي چې دغه مرض په نورو ځایو کې نشر نسي. نو که تاسې د مرض او د وبا په مځکه کې واست مه ځینې وځئ، او هغه څوک چې د باندې وي دغې مځکې ته دې نه ورځي. دا داسې حکم دی چې د نن ورځې پرمختللی طب هغه هم دا وینا کوي. بیا نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه امر وکوی چې بیرته مدینې منورې ته درځئ. هغه خپل د شام سفر یې نه کوي پوره او بیرته راوګرځېدی. عامر بن العاص رضی الله تعالی عنه د ابو عبیده رضی الله تعالی عنه سره شام ته ولاړی. په لاره کې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه د طاعون په مرض باندې وفات شو او هلته په شام کې ښخ کړل شو. د ابو عبیده رضی الله تعالی عنه تر وفات وروسته عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو د لشکر عمومي قمندان وټاکل شو. عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه مسلمانان امر کړ چې غرو ته ولاړ سي او یو د بل څخه لیري او سره جلا سي او یو د بل څخه نږدې ارتباطات مه ساتئ، داسې نه چې دا مرضونه نور هم سره واخلي. دا د طاعون عادت دی چې په ګڼو او ډیرو خلکو کې زیات نشریږي. ساري مرض دی، د یو د بل څخه اخیستل کیږي. نو ویې ویل چې په غرو کې سره وپاشل سي. خلکو هم کلي او ښارونه پرېښول، غرو ته ولاړل او لږ لږ نفر سره یو ځای او ملګري ول. څه موده وروسته د الله جل جلاله په اراده باندې د طاعون مرض ودرېدی او مرګونه لږ سول. په کراره مرض ورک شو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته د عمرو بن العاص د دغه امر او د ښه تصرف خبر ورسېدی. هغه هم ډېر په خوشحاله شو. د عمر صفت یې وکوئ، په خیر یې یاد کړئ او ویې ویل چې ښه کار یې وکوئ. د مرض تر ورکېدلو وروسته خلک بیرته د غرو څخه ښارو ته راشوه سول. د عمر رضی الله تعالی عنه دغه ښه تصرف د الله جل جلاله په اراده و، او که دغه حکیمانه تصرف نه وای شاید نور هم ډېر خلک په هلاک باندې رسېدلي وای. د دغه ډېر مرګ په سبب باندې چې د طاعون د ناروغۍ په سبب باندې پیښ شو، د مسلمانانو په مابینځ کې یو فقهي او اسلامي مشکل پیدا شو. هغه دا چې د میراث تقسیمول مشکل شول، څوک یې نسي ویشلی. مثلا یو نفر مړ شو، د مخه تر دې چې میراث یې وویشل سي هغه وارث یا وارثان یې هم مړه سول. د دوهم مړه سوي نفر میراث لا نه دی ویشل سوی چې د هغه وارث هم مړ شو، نو دغه میراث څنګه وویشل سي او چاته ورکول سي؟ نوی حساب او نوی مشکل دی چې د اول واري دپاره د مسلمانانو په مابینځ کې دغه حالت پیښیږي. علما او فقها
په حیرت کې دي چې دغه د میراث تقسیم څنګه وکړي. نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږئ چې څنګه وکړو. هغه رضی الله تعالی عنه د اصحاب کرامو سره مشوره وکوله او پس له مشورې وویل زه باید د مسلمانانو پر شارو باندې وګرځېږم او اول باید شام ته ولاړ سم چې دغه د میراث مشکله مسله د ډیرو مرګو په سبب باندې چې مسلمانانو ته پیښه ده دا باید حل کم. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه شام ته ولاړی او دی هغه څوک دی چې د دغه میراث په باره کې یې فتواوې ورکولې. نو هغه مسلې چې په هغو کې د دغه ډیر مرګ په سبب باندې اختلاف پیښ و هغه یې ثابت کړي او د میراث دپاره داسې یو تفصیلي نظام کښېښوی چې د تعاون تر پیښېدلو د مخه په دغه تفصیل سره نه و موجود. دا لکه الله جل جلاله چې اراده درلودله چې د میراث قوانین په ټولو اجزاو او جزیاتو سره راته تفصیلي کړي. هو د مخه د میراث اساس او بنسټ ټول موجود و مګر ځینې داسې مسائل چې نادري او یو وخت پیښیږي الله جل جلاله د صحابه کرامو په وختو کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په واسطه باندې راته معلومي او مفصلې کړي. حضرت عمر رضی الله عنه په خپل دغه دریم سفر کې چې شام ته کوي اول سفر خو د قدس د فتح کولو دپاره او دویم سفر د تعاون په سبب باندې نه سو پوره. په دغه دریم سفر کې امر وکوئ چې د مسلمانانو ټول مشران او قمندانان دي سره راټول سي. نو تقریبا ټول مسلمانان په الجابیه کې سره یو ځای سول. الجابیه په سوریه کې د جولان په منطقه کې یو ځای دی. په دغه ځای کې مسلمانان سره یو ځای سول چې دغه نو په هغه وختو کې د مسلمانانو تر ټولو لویه اجتماع او ټولنه وه. فتوحات او جنګونه پای ته رسېدلي ول. د روم او پارس حکومتونه مات او ټوک ټوک سوي ول. پس د ډیره وخت څخه د اصحاب کرام مشران او والیان چې په جهاد سره جلا سوي او پاشلي ول اوس په الجابیه کې سره یو ځای سول. دلته نو مسلمانانو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه څخه غوښتنه وکوله چې نن دې بلال رضی الله تعالی عنه اذان وکړي. تاسې ته معلومه ده چې حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د رسول صلی الله علیه وسلم تر رحلت وروسته اذان نه و کړی. د هغې ورځې څخه یې ویلي ول چې زه بیا اذان نه کوم. دا نه چې د اذان نه کوئ بلکې اذان یې د هغې ژړا په سبب نه سوی پوره کولی چې د رسول صلی الله علیه وسلم د یادولو په سبب ورته پیښېدله. دلته نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ته ورغږ کړل اولیا بلال نن د الله جل جلاله د ورځو څخه یو لویه ورځ ده. ټوله دنیا د روم او د پارس شکست ویني او د مسلمانانو بری او کامیابي ویني. د مسلمانانو لښکرې ویني چې هیڅوک یې مقابله نسي کولی. نو یا بلال موږ ته د دې خوشحالۍ په ورځ باندې اذان وکوه. بلال رضی الله تعالی عنه چې په خپله هم دغه حال ویني د ده په زړه کې هم د اذان کولو شوق پیدا سو. اوس نو د جولان په هغه لوړو غرو کې چې نن ورځ د مسلمانانو د بې اتفاقۍ په سبب هغه غرونه د یهودو په لاس کې دي. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ودرېدی او اذان یې شروع کړي. بلال رضی الله تعالی عنه په اذان باندې شروع وکوله. مسلمانان په ژړا سول او په شدت سره ورسره ژاړي. خاصتا د صحابه کرامو بیا خپل محبوب رسول صلی الله علیه وسلم ورپه یاد سو. دا هغه بلال او هغه اذان دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په حضور به دغه اذان کوي او اوریدل کېدی به. صحابه کرامو د رسول صلی الله علیه وسلم تر رحلت وروسته دغه اواز نه و اوریدلی. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه په خپل رنګین اواز سره د اذان کلمې وایي څو تر دې ځایه پرې راورسېدی چې اشهد ان محمد رسول الله. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه وژړل او د مسلمانانو اوازونه هم په ژړا ورسره لوړ سول. د رسول صلی الله علیه وسلم هغه وخت یو ورپه یاد سو چې د دوی په مابینځ کې به ناست او دغه اذان به کېدی. دا ژړا دومره شدیده سوه چې بلال رضی الله تعالی عنه په لوړ آواز ژاړي. نور یې نه سوی کولی چې اذان پوره کړي او پوره یې هم نه کوي. دغه ورځ د الله جل جلاله د ورځو څخه یو لویه ورځ وه او د مسلمانانو لپاره د لوی فتحې او د کامیابۍ ورځ وه چې اسلام او د هغه احکام په دغو ښارو کې ثابت او قائم سول. اوس به د مصر د فتح کېدلو بیان درته وسي. حضرت عمر رضی الله عنه چې کله وغوښتله چې د شام څخه بیرته مدینې منورې ته ولاړ سي په دغه وخت کې عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه ورته راغلی او ورته ویې ویل یا امیر المؤمنین مصر ولې او څنګه پرېږدې
مصر ټوله خیر دی. مصر د مسلمانانو دپاره قوت دی. دغه ټول فتوحات یو طرف ته او مصر په هغه خپلو نعمتو بل طرف ته دی. عمر بن العاص رضی الله تعالی عنه د مصر د هغه نیل او د هغه د زراعت د مصر د لویوالي صفت او بیان ورته کوي او ورته وایي مصر د رومیانو د قوت سبب دی. که ته غواړې چې پر رومیانو خوږونکي او دردونکي حمله وکړې او دردونکی وار پر وکړې نو مصر ځینې واخه. د مصر یې ډېر اوصاف ورته بیان کړل او اجازه یې ځینې وغوښتله چې د مصر د فتح کولو دپاره به یو لښکر جوړ کړم. څو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یې راضي کوي نو امیر المؤمنین ورته وویل ته د مصر پر طرف باندې حرکت وکوه او زما د اوامرو انتظار باسه. یعنې ته نور کار مه کوه، فقط لښکر جوړ که او حرکت وکوه او زما نور اوامر به په لاره کې در ورسېږي. عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د یوه لښکره سره چې شمېر یې فقط 4,000 نفره و د مصر پر طرف باندې حرکت وکوئ. ټول مصر ته په 4,000 نفرو وررهي سو چې په هغه وخت کې د مصر اوسېدونکي 2 میلیونه نفره ول او د قومیت په اساس باندې قبطیان ورته ویل کېدل. تاسې دغه جرأت او شهامت ته وګورئ، په 4,000 نفرو باندې پر پوره مصر باندې ور روان دی. کله چې مصر ته ورنږدې سو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د طرفه قاصد پسې راورسېدی چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د طرفه لیک او رساله ورسره ده. په دغه وخت کې عامر بن العاص رضی الله تعالی عنه خپل لښکر امر کوي چې تیز او چابک درځئ. لښکر هم چابک سو. دلته د شا د طرفه قاصد په پسې دی، غواړي چې ځان پسې ورورسوي. خلکو وعمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه ته وویل قاصد را رهي دی. ده وویل خبر یم، تاسې چابک تګ کوئ، چابک چابک درځئ. لښکر نور هم تیز او چابک سو. عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه به لږ وخت وروسته پوښتنه کوله چې د مصر حدودو ته داخل سو که یا. ملګرو به ورته وویل چې یا. ده به وویل تلوار کوئ، ژر درځئ. دوی چابک ځي او قاصد بیا په پسې دی. څو قاصد پسې ورورسېدی ځکه قاصد یو سړی دی او د عمر بن العاص رضی الله تعالی عنه سره لښکر ورسره دی. یو سړی په تللو او په تکولو کې تر لښکر چابک وي نو خود په لښکر پسې ورورسېدی او ویې ویل چې زما سره د امیر المؤمنین د طرفه لیک را سره دی، غواړم چې عمر رضی الله تعالی عنه ته ورکړم. عمر رضی الله تعالی عنه په یوه او بله معنه باندې ځان ځین خلاصوي. وایي ته ودرېږه، ته صبر وکړه، زه مشغوله یم. او لښکر ته وایي چې تګ کوئ، مه درېږئ، تګ کوئ، چابک درځئ. قاصد دغه وایي چې زما سره د امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د طرفه لیک را سره دی. او عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه دغه پوښتنه کوي چې مصر ته داخل سو که یا. خلک وایي یا نه یې داخل سوي. دی وایي تګ کوئ، چابک درځئ. د قاصده څخه ځان یوې خوا او بلې خواته کوي، ځان نه ورسره مخامخ کوي. یو عذر او بل عذر وایي تر څو خلکو ورته وویل چې د مصر حدود ته داخل سو. دلته نو ده وویل چې اوس قاصد راولي. قاصد راوغوښتی. عمر رضی الله تعالی عنه لیک ځینې واخیستی. په لیک کې د امیر المؤمنین د طرفه لیکل سوي ول که ته مصر ته داخل سوی خپله وظیفه پسې پوره که او که نه داخل سوی بیرته راوګرځېږه. تاسې دغه زراکت ته وګورئ، دغه د فراسې و قدرت ته وګورئ. دی پوهېدی چې امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه څه راته لیکلي دي نو د قاصده سره نه مخامخ کېدی او تګ ته یې دوام ورکړی و. د لیک تر ویلو وروسته یې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږئ چې موږ مصر ته داخل سوي یو او کومک راولېږه چې ضرورت ورته لرم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په مدینه منوره کې وکتل، هیڅ نفر نسته ورسره. د مسلمانانو ټولې لښکرې شاوخوا په وطنو کې پاشلې دي ځکه ډېرې پراخه مځکې فتح سوي وې او داسې هم نشي کېدلی چې خلک دې خپله فتح سوې مځکه او فتح سوي ځایونه دغسې پرېږدي او مصر ته دې ولاړ شي. ځکه که هر څوک د هغه خپله ځای څخه وښورېږي ښایي هغه وطن خپله صلح ماته کړي نو یې پر هغه ځای باندې د مسلمانانو لږ لښکرونه پرې ایښول. د صحابه کرامو او د تابعینو د لښکرو شمېر لږ او محدود و. په ټوله شام کې چې اردن، سوریه، فلسطین او لبنان دی د ټولو مسلمانانو د شمېر عدد 10,000 نفره و. د دغه ټولو ځایو ساتنه فقط په 10,000 نفرو باندې کېدله. هرقل بیا هلته چې د روم باچا دی
د شام په دروازو کې په انتظار ناست دی چې کله به د لاسه وتلی ملک بیرته لاسته راوړي. د فارس، عراق، خراسان په ټولو ځایو کې هم لښکرې موجودې وې. اوس د کومه ځای څخه لښکر راوغواړي؟ نو امیر المؤمنین د عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د کومک دپاره 4 نفره قمندانان ورولېږل چې د هر قمندان سره 1000 نفره لښکر هم ورسره و. دغه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ټوله قدرت او طاقت و چې دغه 4000 نفره سره یو ځای کړل او د هر 1000 نفرو سره یو قمندان هم ورسره و چې هغه 4 قمندانان پر داسې قسم باندې ول. اول مقداد ابن الاسود رضی الله تعالی عنه، عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنه، محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه، زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه. حضرت عمر رضی الله عنه و عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه ته یو لیک هم ورولېږئ چې په هغه کې ورته لیکلي ول ما 4000 نفره کومک درلېږلی دی چې د هرو 1000 نفرو پر سر باندې مې یو قمندان ورسره درلېږلی دی او په خپله دغه 4 نفره قمندانان زما په نس باندې هر یو پر 1000 نفرو باندې حساب دی چې اوس نو ستا لښکر 12000 نفره سو. او رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې 12000 نفره د لږوالي په سبب باندې شکست نه خوري، یعنی شکست که یو لښکر وخوړی او دوی 12000 نفره ول نو دا شکست یې د لږوالي په سبب نه دی بلکې دا شکست یې د ګناهو په سبب یا د بل شي په سبب کېدلی سي، خو د شکست سبب یې لږوالی نشي کېدلی. نو ستا او د مصر د فتح کېدلو دپاره دغه شمېر لښکر کافي دی. عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه چې 4000 نفره د ده سره ورسره ول او 4000 نفره حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د 4 قمندانانو سره ورته راولېږل. په دغو 8000 نفرو باندې د مصر د فتح کولو دپاره وردمخه سو. محترم اورېدونکو، څنګه چې وخت پای ته رسیږي زموږ پاته برخه د سیرة الخلفاء به په راتلونکي حصو کې واورئ. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه و اهل بیته اجمعین.